السلام علیکم ورحمت الله. نن به په دې ویډیو کې مونږ په نیبولایزیشن په طریقې باندې خبره کوو چې دا په څه طریقه باندې کیږي. دا نیبولایزیشن ماشین دی. په دې کې دا یو ټیوب دی. په دې کې دا یو سایډ د دې ماشین سره کنیکټ او دا بل چې دی نو د دې ډیوایس سره کنیکټ. دې ته وایي میډیسن کپ. نن مونږ خبره کوو چې کوم عام نیبولایزیشن وي نو په هغې کې دا وینټولین استعمالیږي. دې سایډ کې دلته دا میډیسن دغه کېږي او دا د دې سره ماسک دی. د دې چې کوم ډوز دی ټولین چې دی د لوی سړي لپاره 20 قطرې د 1 ml برابر. ماشوم د 6 کالو نه والا د 12 کالو پورې نو هغې ته مونږ 10 قطرې استعمالوو. 6 کالو نه کم ماشوم نو هغې ته 15 قطرې استعمالیږي. د دې وینټولین سره په دې کې 2 cc نارمل سلاین استعمالیږي. دته به مونږ 10 قطرې وینټولین واچو. دې کې 10 قطرې ما وینټولین واچول، 2 cc پکې ما نارمل سلاین واچول. د دې سمپل آسان پروسیجر دی. دا به داسې بند کې او دا به دې مریض ته داسې ولګې بیا آن کې 10 منټه به دې مریض ته لګېدلی. دا د دې سمپل پروسیجر دی. د دې سره دا کم د انسان دا پیپړې چې دي نو دا ډایلیټډ شي او بیا په ساه اخیستو کې ډېره اسانتیا وي او سابندي په سړي باندې نه راځي. د دې سایډ افیکټ چې دي په وینټولین کې سلبیوټامال د دې فارموله ده. دا سلبیوټامال چې نو دا د انسان د زړه د دړکن سیوا کوي. نو کله چې مریض ته دا لګېدلی او په هغه په دې مخ باندې سوروالی ډېر زیات راشي او خوله پرې راځي او د زړه د دړکنې سیوا شي نو په هغې کې بیا د دې دا ټایم هم کمول پکاري او د دې دا ډوز هم کمول پکاري. د کومو مریضانو چې بلډ پریشر یا د زړه بیماري نو په هغې کې هم احتیاط پکاري ځکه چې دا سلبیوټامال د زړه دړکن سیوا کوي نو د هغې سره بلډ پریشر هم سیوا کیدی شي. بل په دې کې اکثر دا خوله او شونډې وچیږي نو د نیبولایزیشن نه پس په مریض باندې خوله کنګالول اوبه څښل سره دغه مسله حل کیږي. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ او دا ویډیو لایک او شیر کړئ. که تاسو زما په دې چینل نوي یئ نو چینل سبسکرایب کړئ. د الله په امان.